দর্শন বিপন্থী বাস পানিছি বাস তোরবে ও কে মগারি মোবারা করে সার ও বাসাই দুই ও বলতে দহু ও কে বাখানে স্র ও গোড়াই আলা না বাখানে ও গোড়াই মৃত্যু সে ডের গুনাম গরি দা দা গুনা না দেয় ওদের কাছে ও পেতবা কে দিকা দিবা চেরে সাথে জানা না ওদের পড়াতে আ পারে দা সাইডা বল ঠেপ কাই নবাব খান মানা না Mulgări și ți mai bădat de tăcla și ai adunit ce ude de tăcă să ai găbrit, n-a de tăcă să-i se idu. Ala i dă voi se idu. Ala pa că ei ce mui iuri iet, că zăbătu se săl vora iet ca. Se idu, chesru gol să ulină de juri ta zai bărubare. Lai bădă, mulgări, tu si visar voli că e xpale gău. Ce țare vacu de gelcăi, n-a părez vacu bădare jacăi. نره خو مو سره نورون والا کدا سے پھلو آ وی چوا ہے چ لائب کے گاب شاہ پہ سو ہوئی بدر جا کے تو کلا کا درد اس شاہ ولی کے ملگاری چ سارے وا کو در جا کے لم پرت وا کو کا مر تینکیا Săi duci gheai ce mare da. E zun buva să tu da, se lag lag bu zun ve sau ve sau ve na uva să tu săi du. Săi du na du mușcăla e ce xpal la e prada săi du. Vala alhamdulillah khaya malgari ce tu se khawai. E persamita juge ge malgari talvera cu ta tajud na polare sa kai săi du. دا واخ والا کبیا پای دعا کای کی دا شتا تا دعا له خدای دی وای ملګریو اسپیش په بور اعظم اسپیش په بولای پر تنه نیو سم تور مو بارک وکړي کای خدای خوا خوا هغه بو کو سه ورته طرف جار سنت تخلص کی در کارور شای د نره باو کې سوچې د نره لای کې چې شي کې چې ته چې ډېر څه کې هغه به میته سیا کو چې کام کې اب نه کو کته ملګری شیرینه ته ول دای شیرینه دا شي ته دا ساک دا ور میاش ک ټول گیفتینګ کا صحیح دو ای چې په ځان کې دا مو نه کې نه غار کې وځړې عبادت با کو غبا کو مونه نه تو خپا درګیا میګا نه یو نه خپا نه یو سره خپا سي دو سپیش په بلای پر تو داسه لګ لګ تاندا به سره متعود نه رای مخ پلا داسه وسواس وی لای تا سي دو ول الحمدلله خیم چې تو سره تا خوای ملګریو نه خو متا کی شر وچ سایم کمنټینر دی کای داسه خپل خپل کمنټینر لیکای سي دو نره به دنه دوله ملګری په کمنټو کې ورټول استا غا پارا لیکي تر وې مو کړي دي تر ځي چې تاسو کړي وي اتل جان مننه ول الحمدلله خیر چې تاسو خوي لا ملګری د سره شیر کوي سیدو تر وې مو وکړ الحمدلله دی وی چې تر وې وکا ملګری نره به استا غا پارا لیکي کلمې توې بیر لیکي سیدو چاس را آیو چه دا دیر غدو سنا میگی مبارک دو دو دا زکی یو دی کون دای متی وی وی بچه زبو یو دا سی سرو زارو یو کمتی آتر وی تا دلائی کوا نیم سات آر شپا لائی پر چاس جگوا یو یو چه سیگا غسول الکوی زبی دی آگا چه مچه تی دیتا وی دلائی دی دی او خلا سی دو یو دا سی سرو زارو تیش دو سیدو دینی دینی در جاکی سیدو چی شاشو خدا تشا دا شیخ کلی کلی ملگر یاد اوی لیکه چی چانا یری بی گلتا بی کس دا کی سیدو اللہ در رب جار شم خطا خو لگا در کرورا شاکیویس فو دکار سار می خوگی گی ملگر یو کی ما دو بوی تاریغا بی
وخي ده وغريب منه. زرا کې جمهور فو درب جار شم چې دا کر تر ولګي په دې دوسی کې چې ګیره یې چا وکه سی کې چې دا وکه او ما هم په دیواره ځا کوم ول مسلمان جوړ تا و زرا کې چې وشتر ته کې دند تل پین اتل جان مننه مننه ایوان مره غد ملګری دا وې وې تا وکي سید وتل جان مننه جندای دا وې تو رای ته ودین تر دو لا ګول ثانک یو سید سید ار ته بسام شي خود ملګری زا کشین چای در چې خیته کی کې گئی بنا سر رمضان مبارک دو چا ته بعد خله ما خیر وې سید یو څه په زیاسته غپاره ملګری سید دور جا که چیزی ده نخپاش خو بیا به معنی جامع شو بیا خور جیس منا نکلوی یه سب ملگاری مبارک کر جادو سید دور و داره که چیزی گر جخ کو پولیس کی دردا سے شاہ ولا الحمد لله ملګری چې تاسو ملک نشتر ترا ملک ملک مې بل رس په لوکړې او بیا ځان په لوکړې وام ملګری لایو د سره شیر کای سیدو چې ساو بو مشي مشته کې داسې نورونی مسره ټیک ټیکر جوړې کما ګیم سبو ته دو ملګریو می خو نن تر وې مبارک او وکړ سیدو لایو شیر کوي ملګری مخې داسې ما کوي ایان لاله مننه سیدو ننګیالای عسکری چې دلته سړی د سره ملګری کا سید در سره ملګری به کم بیا بیا رژن آباد بیا کې لارې کم کسا آئے والا می خو ملګری غو وکړې او تر کو تم وکړې سړی بل در وی جاي تر وې مو وکړې هغه چې داسې خیر شي چې ځان کای ورځي غو به سیدو ډېر غچ وړی دی چې ستو څه وایه سي ګرو خلم ملګری ولسوالۍ با خاشې رزر شه چې خدای ورکي خدای خو ډېر مهربون دی مریضه وي سره ورو کېږي که څه یې چې باستای خو څه ملګریو نربي بان کو سیدو دومره سره ولیدل ومن رب ان شاء الله تعالی بیا بو غاب شاپ لګاو کثر وکو نو خو دا څه دوی چې وعلیکم سلام څنګه دې سلام دې کله یو وستر وکو اچ نو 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 خو دې څه کار جوړ کوم څه سترشتانه دغه دا برام جان کوټ والا بر جو خو چې دا څه اي جوړ بخیر دنیا دي خدای والا شکر دې چې تر